دا تقدیر نه دی، دا تدبیر دی، سو اړه لري. دا تقدیر نه دی، دا تدبیر دی، سو اړه لري. ته یو ګوري، دا تصویر دی، سو اړه لري. دا تقدیر نه دی، دا تدبیر دی، سو اړه لري. ته یو ګوري، دا تصویر دی، سو اړه لري. چې خوشحالي خفګان جوړه یې پکې غبرګ لیدلی، چې خوشحالي خفګان جوړه یې پکې غبرګ لیدلی، دا د یو داسې خوب تعبیر دی، سو اړه لري. چې خوشحالي خفګان جوړه یې پکې برغ لیدلی، دا د یو داسې خوب تعبیر دی، سو اړه لري. دا تمه مه لره چې ما به ملامت کړي دی، دا تمه مه لره چې ما به ملامت کړي دی. دغه د وخت د زوی ضمیر دی، سو اړه لري. دا تمه مه لره چې ما به ملامت کړي دی. دغه د وخت د زوی ضمیر دی، سو اړه لري. په سو راځم، په سو اطرافو رانه منډې وهي، پسو راځم، پسو اترا پرانه منډې وهي. زما ولپته استاد تیکر دی، سو اړه لري. پسو راځم، پسو اترا پرانه منډې وهي. زما ولپته استاد تیکر دی، سو اړه لري. د نر د یو یم قایله، دویم یې هم نه منم. د نر د یو یم قایله، دویم یې هم نه منم. د زن په ژبه چې کوم ویر دی، سو اړه لري. د نر د یو یې مقایله، دویم یې هم نه منم. د زن په ژبه چې کوم ویر دی، سو اړه لري. طالبه کم چې تخریبي دی، یو په یو پاتې دی. طالبه کم چې تخریبي دی، یو په یو پاتې دی. او چې په سوچ کې د تعمیر دی، سو اړه لري.